د هلمند ولایت والي الحاج مولوي امان الدین منصور صاحب کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې د مخابراتو او معلوماتي تکنالوژۍ له وزیر الحاج ملا عبدالاحد فضلي صاحب سره د هغه په کاري دفتر کې لیدنه وکړه. د ولایت مقام وایان مولوي محمد قاسم ریاض وایي په دې لیدنه کې د هلمند ولایت د مخابراتو خدماتو د لا پیاوړتیا، د شبکو د پراختیا، د مخابراتي پوښښ د زیاتوالي او د مخابراتو اړوند شته ستونزو د حل په اړه مفصلې خبرې او بحثونه ترسره شول. هلمند والي الحاج محترم مولوي امان الدین منصور صاحب کابل ته د خپل سفر په ترڅ کې نن د افغانستان اسلامي امارت د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ له وزیر الحاج محترم ملا عبدالاحد حاجي فضلي صاحب سره لیدنه وکړه، چې د دې لیدنې په ترڅ کې د یو شمېر نورو موضوعاتو ترڅنګ د هلمند د مخابراتي خدماتو د لا ښه پیاوړتیا او پراختیا او د شته ستونزو د حل په اړه خبرې وشوې. ښاغلي حاجي وزیر صاحب په دې اړه د لازمې همکارۍ ډاډ څرګند کړ. هلمند والي د ولایت د اوسیدونکو اړتیاوې او غوښتنې له ښاغلي وزیر صاحب سره شریکې کړې او د هغو سیمو د مخابراتي ستونزو د حل غوښتنه یې وکړه چې لا هم کمزوري یا محدود مخابراتي پوښښ سره مخ دي. نوموړي همداراز د مخابراتي خدمتونو د کیفیت د لوړولو او د نوو اسانتیاوو د برابرولو پر اهمیت ټینګار وکړ. ورته مهال د مخابراتو او معلوماتي تکنالوژۍ وزیر الحاج ملا عبدالاحد فضلي صاحب د هلمند والي ته د ښه راغلاست ترڅنګ ډاډ ورکړ چې وزارت به د هلمند د مخابراتو سکتور د پراختیا، د شته ستونزو د حل او د مخابراتي خدمتونو د ښه والي لپاره لازمې همکارۍ او عملي ګامونه پورته کړي. دواړو لورو د هلمند په کچه د مخابراتي خدمتونو د لا پراختیا او د خلکو لپاره د غوره اسانتیاوو د رامنځته کولو په برخه کې پر ګډې همغږۍ او همکاریو ټینګار وکړ.